بیرته جوړوم چې څرنګه پکې جوړیږي. اول ته دلته زما سره غالبا چې دلته به زه سرچ کې ویر کم که ما سره چېرته په انسټال کې کیو آر کوډ یا بارکوډ ریډر وي دا ما سره یو سکینر دی ګورو چې په دغه سکین باندې چې دغه کې کوم انفارمیشن دی چې اته را ایکسټریکټ کیږي که نه ځکه چې ما دا په ایکسل کې جوړ کړلو او بیرته وخان چې په دغه کې جوړي مطلب چې دا کوم انفارمیشن پکې هایډ شول دا انفارمیشن یې ما سره ایکسټریکټ کیږي که نه ګوره دلته یې څه شی وکړو دا یې چې د یوټیوب چینل www.youtube.com او ما یوټیوب چینل یې ورکړو. فار ایگزامپل زه ګورم چې دا کولوي که نه یې کولوي دا به ډایرکټ لوډ شي تاسو سره به په یوټیوب کې څه شی وکړي دا چینل چې کوم انفارمیشن دی دا چې کوم فرنټ پیج یې هوم پیج دی د دغه چینل د هوم پیج به کولو کي دا وکسو ډایرکټ څه شی وکړلو آی کولا وکړلو. اوس دا څرنګه جوړیږي دلته دغه لپاره نارملی دلته موږ سره په ډیولپر ټیب کې دلته موږ سره یو اپشن دی چې تاسو په د ډیولپر ټیب باندې کلیک وکړئ دلته موږ سره ایډان په نامه باندې یو اپشن دی. ایډان څه شی کېږي ایډان موږ مختلف قسم ایډان ایډ کوو مطلب ایډان هغه وړه پلګینز وي چې د ایکسل چې کوم یوز دی د یوز په انکریز کېږي ما سره په دغه کې الریډي د ایډان پکې شته په دغه باندې ګوره ما کلیک وکړلو دلته تاسو کتای شو که تاسو سره به نه وي پکې ځکه چې ما دا پکې ایډ کړی دی که کله انت ایډ کوي اول خو دا چې ته به لاګین وي دلته که تاسو خیال وکړو ما پکې بره ناماره درومي چې تو د مایکروسافټ اکاونټ لاګین وي یې تاسو سره رجسټر ورژن وي هغه نه بعد به پکې دا شی ډاونلوډ کیږي دلته پکې مو چې دا یو تاسو یاد وساتو که کله ټرایکالو کیو آر فور افیس و دا ډبل سایډ دغه ورکړی د ریکټینګولر شیپ ولا د 3D شیپ ورکړی په دغه باندې چې ما کلیک وکړلو کلم چې تاسو سره کدا پکې ویم او تو د انټرنیټ کنیکټیویټي نه وي چونکې تو ولا کوډ شې دا په دغه سافټویر په ایډان باندې آنلاین کنورژن کی ایکچوال ډیټا تاسو سره کریټ کیږي. فار ایگزامپل په دغه باندې ما کلیک وکړلو دلته ما سره څه کیږي دا کولاویږي بای ډیفالت کا دلته خیال وکي ما سره څه یو لینک راکړلو دغه لینک چې د کوم دی یو ډیفالت په دغه کې چې شیشتانه دی د څه شي د پوره جوړ کړو د بینګ د پوره جوړ کړلو بینګ موږ سره د یو ویب سرور هم دی یو سرچ انجن هم دی که تاسو خیال وکړو د مختلف قسم د فیسبوک او د ټویټر او دغه ولا خلکو د تصویرونه خپل نامې ولا جوړ کړي یا په دغه باندې جوړیږي څه ټیم کې به دا مې ته وخت چې څرنګه جوړیږي ټیکس په ولي کې ویر به کې د ټیکس په بیس باندې توله لیکل کی فار ایگزامپل دلته زه چې کوم دلته ما ولیکلو www خدا به ز سمال کم ځکه چې موږ سره نورمالي یو ار ال کې دا سمالي دلته ما ولیکلو ټیک ټاک فار ایگزامپل زی ټیک ټاک ته پر جوړم .com/ او دلته مولما چې شیر کړ دلته ولا ما خپل نامه ورکړه خدلته مو سره اوس دلته چې شیر کړو زدا به کوم کلر کې جوړم فل هل ډیفالت فورګراوند مو سره بلیک ته بیک ګراوند شي بیک ګراوند وایټ ته دا ځکه چې انشکالم شمه د زنه ولا کلر وګورم تاسو په کلر فارم کې کتلی مختلف قسم د څومره کلر چې خو نورمالي په ریډینګ کې په کلر هغه کې موبایل کوالټي د کمزوري نو په کې په ریډینګ کې بیا لا ډیره مسله ورکوي بهتره ده چې په ډیفالت کې پرې مو په ډیفالت کې پرې خو دلته به موږ سره سایز دی دا سایز زه په بعد کې چینج کولای شم دا ځنه تکوه کسي مو سره وړو کې بیخي وړو کې میډیم درمیانه او بیا های کوالټي ولا فار ایگزامپل دا مو های کړلو چې های مکړلو دلته مو سره چې شولو زه په یو سیل کې کلیک وکم فار ایگزامپل دلته ما کلیک وکړلو دوه ځنه مشه انسرټ مکړلو په دغه کې مو سره دا شی راغلو اوس دا دوزنه ما نورم غټ کړلو اوس کدل ته وکسي ګوره سایز تاسو کتای شو دا سایز چې شولو نورم زیات شولو 111 وخت کامو کنټرول زد ته زوم دلته وکسو دلته ما سره خدلته چې کوم د دغه کوالټي دا ایکستریکټ مکړلو په دغه کې چې کوم نمبر اف پیکسل دی ګوره دلته فار ایگزامپل دا ما چې کړلو دا ما لو کړلو میډیم مکړلو په میډیم کې تاسو کتای شو د څومره دی مو سره سایز کم دی اصل کې موږ سره نمبر اف پیکسل کله چې په یو یونټ پلیس کې وي نو هغه موږ سره چې کومه کوالټي وي چې څومره ډیر وي که تاسو د کوم د آیفون ولا موبایل دی دغه ایمیج کوالټي ډیره زیاته ښایي دغه وجه دا چې دا په یو سپیسیفیک پوینټ باندې نمبر اف پیکسل ډیر زیات تعداد کې راټول کی چې راټول کی نو بیا مور ویزیبل وي دغه ساده مثال که زه تاسو لرم په یو بورډ باندې ما یو ډاټ وکړلو نږدې نه مخکوري چې څومره لري کېږي ما بور کېږي او که زه اوس په دغه یو ځای باندې ملټیپل ډاټ وکم خو به غټ شي کنه سره تړل بشي نو بیا به لري ځای نه مخکوري دا اصل کې موږ سره کوالټي چې کله په یو سنگل پوینټ باندې نمبر اف
پکسل زیات وي نو کوالټي ښایي نو دا نه موږ سره څه شی کېږي دا کوالټي یا کریکشن دا ولا موږ سره چې دا ولا مو انکریز کړو دا اوس په بیسټ کوالټي کې مو سره رادرومي دا به دوزه نه زه سلیکټ کوم فار ایگزامپل دلته مکلیک وکړلو انزرټ باندې مکلیک کړو دلته مو سره دا راولو اوس که زه دوزه نه دا سکین کوم په ما سافټویر باندې دا به اوس مو سره څه شي چې دا کوم مطلب دا د ټیک ټاک ولا کوم غږ دا به تاسو سره دا نه ټیک ټاک ولا کولوي دلته به زه په سرچ کې مو سره ډیر سافټویر انسټال دي نو دغه وجه نه به دلته څه وکم فار ایگزامپل دا زه ورکوم دا مو ورکړو دلته کته شو مکمل کومه ټیک ټاک آی ډي انفارمیشن دی انفارمیشن خدلته مو که زه دا اوس په سرچ کې ورکم ممکن دی چې دا نه ځکه چې مو کې بورا نامه نه لیکلې تاسو مطلب دا چې خپل ځون د پر تاسو بکتلی اکثر اوس خو زه خیر چې دا کومې موږ سره تامنیلی په تامنیل کې دا شی نه ورکم ځکه چې موږ موبایل باندې سکینینګ څوک نه ګوري خو بهرحال که یو کس په یوټیوب باندې ورته راووخته او یغه نه دی ډایرکټ چینل معلوموي د سرچ نه بغیر نو آی په موبایل باندې چې شي کړی شي په سکینینګ باندې دلته اوس مو دا ایډي پورا نامه نه ورکړی ځکه دلته تک زه په سرچ کې ورکم په دا باندې کې دی شي چې آی ډي په نوي مو ورکړله مو پورا ولیکله دوزه کې به کلیک وکم فار ایگزامپل دوزه کې به زه دا انزرټ کم دا اپډیټ شوله اپډیټ مې دلته راوسته دلته به زه بیا چې وکم دوزه نه به دا سکین کم چې دا کومه اخرنۍ راغله دوزه نه به سکین کړه مو سره راغله فار ایگزامپل دوزه نه مو دا باندې کلیک وکړلو چې مو سره کولاو شي ګورو دا په ټیک ټاک باندې کولاوي نه که ټیک ټاک له لاړلو کې دي چې ټیک ټاک اپلیکیشن کولاو کې کني نورمالي دی تاسو سره چې کوم انټرنیټ براوزینګ دی انټرنیټ چې کوم براوزري په براوزر باندې دا کولاوي نو په براوزر باندې ګورو آیا دغه آی ډی له درومي که نه درومي نو موږ سره د کیو آر کوډ دپاره کیو آر کوډ اصل کې تاسو سره په یو ډایګرامیټیکل فارم کې په یو کمپریس فارم کې تاسو سره ډیر انفارمیشن ته په سکیورلی کلم چې تو دا شی ولګلو حتی چې د بینکونو ولن که تاسو د بینک اپ استعمال کړئ په کې مې تاسو د خپل اکاونټ ولا کیو آر کوډ جنریټ کړئ شو یا داسې خلک شته چې آنلاین ټریننګ کې ایر سره کیو آر کوډ شیر کی اکثر بهرني چې کوم کسانی چې په دغه باندې موږ ته آنلاین پیمنٹ وکړو هغه باندې چې ته کلیک وکړي دا نه اوس دا کمپلیټ دا چې کومه آی ډی ډیټیل دی کور دی چې دا وکسو هغه آی ډي اوما چې کومه آی ډي ده مطلب دغه ځنه سکین کړل او دلته ډایرکټ په براوزر کې کولاو کړل نو تاسو سره چې کی کلن چې تو دا جنریټ کړلو نو دا نه تاسو خپل فیسبوک آی ډي ټیک ټاک آی ډي نورمالي دا میکزیمم موږ سره چې استعمالېږي د څه شي لپاره استعمالېږي چې کله تاسو سره یو آر ایل وي یو آر ایل موږ سره اصل کې یونیفارم ریسورس لوکیټر کله چې موږ په براوزر کې بره څه انفارمیشن سرچ کوو نو هغه کې او بیا دلته چې دا کوم شی نه پکې راغلي دغه باندې به چېرته بیا په نیټورکینګ کې وګورو چې دا څه شی دی دا پروټوکول دی دا پسې څه شی دی دا فارورډ سلیش نه مخکې څه شی دی په دغه کې بیا سب کمپوننټ دي نو دا به چېرته دغه نه علاوه که څوک یو ایمیل ولا هغه جوړوي تاسو به کتلی چې په بعضې ټینګ کې ایمیل ولا مثال دغه ځای کې ما کلیک وکړلو دا ما میل ټو کړلو دلته به زه څه شی کوم دلته ما ولیکلو فار ایگزامپل www.gmail.com/ فار ایگزامپل دلته ما څه وکړو دلته ما ورسره ولیکلو @ ما خپل ایمیل آی ډي ولیکله دغه نه څه وشو دا اوس چې کوم جوړ شولو دا چا دپاره دا ایمیل دپاره دی که یو کس دا سکین کړي نو دته به ډایرکټ چې کوم سینډ ایمیل وي په هغه کې به څه شی ځکه چې میل ټو دی چې چا ته ایمیل کړي نو په دغه باندې به ایمیل ولا چې کوم مطلب هغه یو آر ایل کې خلک نارملي ټایپ کوي ټایپینګ ته به ضرورت نه چې سکین د کړلو ډایرکټ پې تو چې کوم د اپلیکیشن وي د جیمیل ولا په هغه کې به تو سره دا لینک ولاویږي فار ایگزامپل دوزه کې ما وکړلو اوس چې د څومره مې ما سره د مختلف قسم کیو آر کوډ جنریټ شول ښکاري خو په نظر باندې یو قسم خو په دغه کې ډیجیټلی ډیفرنٹ انفارمیشن دي دغه نه علاوه که دلته زه وکسم زه پکې یو ټلیفون نمبر هم ورکولی شم زه یو ایس ایم ایس هم کنورټ کولی شم څه شي ته کیو آر کوډ ته دغه نه علاوه موږ سره په بعضې ټینګ کې که تاسو خیال کړی ځینې تصویرونه موږ کتلي اکثر چې خلک سروې کړي و بیا کلیم کې چې دا ما په خپله کړې نو چې په یو ځای کې تصویر وباسي موږ سره د نوټ په نامه نوټ کیم په نامه باندې یوه کیمرا ده چې اکچوال ته په کوم پوزیشن باندې وي تا کوارډینیټ په تصویر کې راولي دا په دغه کوارډینیټ باندې دی نو کوارډینیټ که ته وغواړې چې ته څه شي ته کنیکټ کن نارملي جیوګرافي تاسو به یو ټرم اورېدلی یا سبجیکټ نامه موږ سره ایفیسي نه بعد دا پړاویږي یا ویل شي تر ماسټر پورې په دغه کې کار کېږي په جیوګرافي کې څه شی وي موږ سره د مختلف قسم چې دا کومې موږ سره سیټلایټس دي د سیټلایټ د تو مختلف لوکیشن آیډنټیفای کوي یا موږ نن جی پی ایس باندې تاسو ممکن دی چې تلل کړي نو دا اصل کې د هر یو شي یو سپیسیفیک پوینټس دي موږ سره نو هغه سپیسیفیک پوینټ کته یو تصویر د وخت کو تاسو سره باقي څه کوارډینیټ راغلل نوټ کیم ته تاسو په سرچ کې
تاسو ته به ایکچوال چې په کوم ځای کې هم تصویر وباسئ هغه تصویر مثال په تور باندې ما نه ډایرکټریټ ولا کالج یو تصویر پر چټیانو کې وغوښتو چې تصویر وباسه ممکن دی چې ما سره زوړه وي خو چې سینډ مکړو زه وروستو زه ما پسې انکوایري راغله چې ته خو نه یې تللی خو که ما دغه ټینکې څه شی کړی په دغه کوارډینیټ باندې مو وښکلی په نوټ کیم باندې نو دا به ما له کمپلیټ کوارډینیټ راکړي چې دا راغلی په دغه ځای په دغه پوزیشن د تصویر وښکلی په خپله یې وښکلی تو ډیټیل پکې ټول رادرومي ته پکې نه یې مدام راوستی شي اکثر د لینډ سروې نه کي یغو خلکو سره زراتو ول اکثر دا شی کی خصوصا د ملاګورو دلته چې کوبو کمای د ملاګورو دغه سیټ ته چې کله دو سروې کی او یو پټی له لوړ شي په پټی کې تصویرونه وباسي نو کمپلیټ کوارډینیټ کې ډیټیل راغلی ور سره کته آکن ورډ کې هم پکې وړي او ته خپل یو کسټم مطلب دا پکې ورکاله شي ضروري نه تاسو سره به یو اری لی ایمیل به وي ادا نه ټلیفون نمبر بي اس ام اس پی په کسټم کې ته په خپل مرزه باندې چې کوم قسم لګا مثال یا موبایل نمبر موږ سره یو کسټم دی شناختی کوډ نمبر دی نو موږ دغه یا که زه تاسو له یو مثال ورکم اوس موږ سره شناختی کوډ باندې کیو آر کوډ را درومي په دا بره کې دا یو قسم هم نه دی چې نه نو کسټم دی په کسټم کې هغه د چې شنه کیو آر کوډ جوړ کړي دا کانفیډنشل دی دا موږ ته نه وخی ځکه چې کده پته لګیدلې وین دا سافټویر باندې خو الډی جوړیږي هر څه به جوړاله دریوالو به جوړاله بس چې وکړل ته به شناختی کوډ لګاله واحد دا پکې ودا څه شاید چې تو شناختی کوډ اتنټیکیشن معلومه چې د اتنټیک شناختی کوډ د کدا کې فراډ دی نو دا لپاره موږ شی استعمالول شو د کیو آر کوډ کلیر شول دا